داسې مربوط آیاتونه دي. مخکې ذکر شو چې د اهل کتابو دپاره عذاب دی، نو اوس عذاب خو طاقت غواړي، قوت غواړي. لهذا یو سړي کې به طاقت قوت یې هغه به عذاب ورکوي. اوس الله وایي چې الله لپاره بادشاهي د اسمانونو ځمکه دا طاقت والا ذات دی، دا په عذاب ورکولو باندې قادره دی. ان فی خلق السماوات بېشکه به پیدایش د اسمانونو کې والارض او د ځمکې و اختلاف الليل او په اختلاف د شپو کې او د ورځو کې لآیات خامخا علامې دي لأولي الالباب دپاره د خاوندانو د عقلونو. دا تاکید دی دپاره د ما قبل او په مخکې خبره دلیل دی چې ته الله په هر شي باندې قادر دی، په دلیل سره نو دلیل پیدا به شو. او د دلیل او د مدعا په مابین کې څوک کمال ربطي واو نه راوړي نو وان واو یې ځکه نه دی راوړی. الذین خاوندان د عقلونو هغه خلک دی یذکرون الله چې یاد یغو الله لره قیاما په ولاړه باندې و قعودا او په ناسه باندې وعلى جنوبهم او په اړخونو باندې ويتفکرون او فکر کوي هغو فی خلق السماوات و پیدایش د اسمانونو د ځمکو کې وایي ربنا ای رب زمونږه ما خلقت هذا تا نه دی پیدا کړی دا باطل سبحانک پاکی ده تا لره پقینا تا وساتې موږ لره عذاب النار د عذاب د اور نه. الذین خاوندان د عقلونه چې یادوي الله قیاما په ولاړ د انسان حالت درې دي، یا به ولاړ یا به ناست یا به پروت. لہذا د مطلب چې په هر حالت کې به ذکر د الله کوو، د الله ذکر مه پرېږده. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ ذکر گئی کان علیہ الصلاۃ والسلام یذکر اللہ علی کل حال، اللہ به په هر حال کې د الله ذکر کوو. کله به چې رسول علیه السلام خانه بیت الخلا ته ورغی نو په بیت الخلا کې خو ذکر نه کېږي، دغه وخت به بغیر ذکر تیر شو. نو چې راوت باندې ویل به غفرانک الا زستانه بخله طلب کوم زمانه ذکر پوت شو. په هر حال کې به نبي ذکر کوو. یا د ذکر د الله نه مونځ کولی نو ته مونځ وکړه قائما په ولاړه باندې، که په ولاړه باندې طاقت نه لرې نو قاعدا په ناسته باندې وکړه، او که په ناسته باندې هم طاقت نه لرې نو په اړخ باندې مونځ کوه. ويتفکرون او فکر کوي هغو په پیدایش د اسمانونو او د ځمکه کې په دې کې فکر کوي. نبی علیہ السلام ذکر کوي تفکروا فکر کوي په الخلق په خلق ولا تفکروا فکر کوي په الخالق په مخلوق کې فکر کوي، په خالق کې ستا ذهن کې په ذهن کې الله نه راځي، لہذا فکر په مخلوق کې کوه الله ته به رسي. رسول علیہ السلام فرمائے تفکروا فکر کوئی فی آلاء اللہ په نعمتونو د الله کې ولا تفکروا او فکر مه کوئ فی الله په الله کې، فکر په الله کې مه کوئ. نبی علیہ السلام په یو حدیث کې ذکر کوي اگر قضای پرې هغه فکر ساعت د لکټې فکر خیر غوره دی من عبادت 60 سنه د عبادت د شپېتو کالونه. علماء ذکر کوي چې نور د ایمان فکر دی، فکر په اشیاء کوو، فکر اصل شی فکر کول دي. ربنا اے رب زمونږه انک بېشکه ته من هغه څوک تدخل النار چې ته داخل کوو ورته فقد اغزیته نو تا رسوا کړی دی، تا رسوا کړه هغه لره او نشته لپاره ظالمانو من انصار مددگار. مؤمنان خاوندان د الباب دا دعاګانې کوي. ربنا اے رب زمونږه اننا بېشکه مونږه سمعنا مونږه اورېدلی و منادین یو را طلب کوونکی ینادي للایمان چې را طلب کاوې للایمان ایمان ته ان آمنو بربکم چې ایمان راوړئ په خپل باندې فآمنا نو مونږ ایمان راوړی دی. ربنا اے رب زمونږه فغفر لنا بخښنه وکړې مونږ ته ذنوبنا د ګناهونو زمونږه وکفر عنا ته پټ کړې زمونږ نه سیئاتنا ګناهونه زمونږه وتوفنا او ته وپات کړې مونږ لره مع الابرار سره نیکانو سره. دیکھو وګورئ آیات ته وګورئ، غفران یې ذکر کړ او تکبیر. غفران بخنه مختص ده په الله تعالی پورې، بخنه الله کوي. تکفیر
دا په بنده په کار د بنده کې هم استعمالیږي. نبی علیه السلام په یو حدیث کې وایي کفر عن یمینک د قسم خپله کفاره ورکړه. کفاره په پیل د بنده کې مستعملیږي. بعض علما ذکر کوي چې استغفر او کافر دواړه یو شی دی. بعض علما ذکر کوي چې په تکبیر کې یو معنا ده زائده چې پکې پټه کا یعنی د رسوایی نه پټ د رسوایی ته د رسوایی مکه وتوفنا او پاتې موږ لره مال ابرار سره نیکانو سره د نیکانو څه مطلب شو چې د نیکانو سره محبت کوه د نیکانو سره کېنه د نیکانو مجالسو ته ورځه د نیکانو سره برګستې غواړه. رسول علیه السلام فرمایي المرء مع من احب سره د هغه چا سره چې د هغه څوک یې خوښ نو د نیکانو سره خوښه وه د هغو سره متصل مقارن وي الله وایي د هغو په سب کې راپاس د هغو سره به د الله راپاسوي. ربنا اے رب زمنگا وآتنا تراک من لرا ما حق سو وعدتنا جتا وعدا کرل زمنگ سرا علا رسولکا پر زبان در رسول خفل ولا تخزنا تمر سواکا ومن لرا پر دقمت انکا بے شکت چے اللہ لا تخلف المیاد تمخالفت نکے المیاد وعدے. فاستجاب لهم نو قبول کرے و اللہ تعالی دا اغو دا قبول کرے و دا اغو دا فرا ربهم رب دا دیو انی بے شک لا اوزع جزن زائکم عمل دا عمل کا ان کے استاسونا من ذکرن کے نارینی او انسا یا زنانی بعضوکم بعض استاسونا من بعضن دا بعضو ندی فالذین خلقوا هاجروا چې هجرت کړی و اخرجوا استله کړی شي واغو من دیارهم د کورونو خپلنا و اوذوا هغو ته ضرر رسولی شو په لارې زما کې وقاتلوا قتال کړی واغو او قتل کړی شي واغو لأکفرن نو خامخا الله وایي زه به پټ کړم د هغو نه ګناهونه د هغو او خامخا زه به داخل کړم هغو لره جنتونو ته چې بهیږي به لاندې د هغې نه الانهار ولې ثوابا من عند الله بدل د طرف د الله نه والله الله تعالی عنده بنز د الله حسن الثواب خبدل ده. فاستجابوا دا اجاب ما بین کې فرق اجاب مطلق جواب ورکول دي اگر که یو سړی د رد استجاب جواب ورکول دي په حصول د مراد سره د هغه مراد پوره کړي. لأکفرن عنهم خامخا زه به پټ کړم د دې خلکو نه ګناهونه د دوی. تاکید دا نه ده چې څوک نیکۍ عمل کوي ثواب کارونه کوي نو الله وایي چې خامخا زه به پټ کړم د هغو نه ګناهونه او خامخا به جنت داخلوم. جنت ته داخلول په الله واجب نه دي ولا ادخلن چې لا بګره ولې دا چې جنت ته داخلي الله به خپل فضل او رحم باندې وعده یې کړله ورنه واجب نه ده په الله باندې چې موږ د خامخا الله جنت ته داخل کړي. لا یغرنک په دوکه کې روانه دي تلرا تقلب الذین ګرځېدل تلل راتلل د هغه کسانو چې کفر یې کړی و فی البلاد بخارونو کې متاع قلیل نفد لګه ثم پس مأواهم ټکانه د هغو جهنم دی و بئس المهاد او ناکاره ټکانه ده. په دوکه کې روانه دي تقلب تلل راتلل ګرځېدل. کافران په دنیا کې به شان شوکت کې ګرځي کله به یو ګاډي نه خپه راګوزوي کله به بل ته خیږي دا عیش عشرت کې به ګرځي. دا د تاسو دا د کار یې تا په دوکه کې وانرتئ د هغه دنیا ته مه ګوره دا لږه نه پله اعمالو والا خلکو ته ګوره د هغو سره محبت کوه د هغو اقتدا کوه هغه خلکو اقتدا وکړه چې کوم ستا نه په اعمالو کې مخکې دي دا هغو اقتدا لیکن الذین لیکن هغه خلک اتقوا چې یېرېدلي و تقوا اختیار کړې و هغو یېرېدلي و هغو د رب خپل د هغو لپاره جنتونه دي چې بهیږي به لاندې د هغې نه الانهار ولې خالدین فی همیشه به یې په دې کې نزلا مهمان نوازي را د طرفه د الله نه وما عند الله خیر للابرار او هغه چې په نزد د الله دی غوره دی للابرار دپاره د نیکو کارو کوم نعمتونه په نزد د الله
وان من اهل الكتاب بشک باج اهل کتابنا لمن خامخ هغه څوک دي یؤمن بالله چې ایمان راوړي هغه په الله باندې وما انزل الیکم او باغ سمان دی چې نازل کړل شوي تاسو ته او باغ سمان دی انزل الیکم چې نازل کړل شوي هغو ته ایمان راوړي خاشعین لله اریدونکي دي د الله نه لا یشترون ناخلي هغو بآیات الله په آیاتونو د الله عوض لک اولئک دغه خلق لهم دغه لپاره اجرهم اجر دغه دی عند ربهم بنزد رب دغه ان الله بشک الله تعالی سریع الحساب جل حساب اخیستونکی دی جل حساب کوونکی دی وان من اهل الكتاب د اهل کتابو هغه مخکې خو د اهل کتابو لپاره وعیدات ذکر شو اوس هغه اهل کتاب چې هغه مؤمنان دي د هغو تذکره کوي د هغو دپاره اجر او وعده ذکر کوي آیات په دې کې نازل علما ذکر کوي چې آیات په دې کې نازل شو کله چې نجاشي مړ شو رسول علیه السلام په حبشه کې مړ دی په مدینه کې رسول علیه السلام ویلو اخرجوا راوځئ صلوا علی اخ لکم په خپل ورو جنازه وکړئ نجاشي را او جنازه به چرته کوي په مدینه منوره کې صحابه د جماعت نه راووته په نجاشي باندې بار جنازه کوي منافقان وګورو انظروا وګورئ الی هذا د نبي دا منځ کوي په یو گنجي باندې علی علجن په یو گنجي نصراني باندې لم يره قط چې هرګز درې درې الله دا آیات نازل او دا آیات نازل کړ چې بېشکه بعض اهل کتاب نه چې ایمان راوړي په الله ایمان راوړی نجاشي په الله ایمان راوړی دی د الله نه یریدونکی دی لهذا د هغو لپاره ځکه بې نبي جنازه که چې نجاشي مؤمن دی اوس نبی علیه السلام په نجاشي باندې په حبشه کې ولې جنازه وکړه مسله فروعي ده وجه د هغې دا ده چې په نجاشي باندې دا ثابت نه ده نه په حدیث د صحیح کې راغلي نه په ضعیف کې راغلي چې په مدینه مونه په حبشه کې په نجاشي باندې جنازه شوي جنازه به نه شوي او که څوک وایي چې په حبشي باندې به جنازه شوې ده په علیه البیان هغه به بیان کړي که نه هغه به ته ښایي په حدیث کې به ښایي یا به په تاریخ کې وښایي چې په نجاشي باندې په حبشه کې داسې سړی چې مړ شي چې په هغه باندې جنازه نه شوي نو لهذا په هغه باندې زمونږ د ټولو دا مذهب دی چې په هغه باندې ودرېږه جنازه به وکړه غیبانه داسې غیبانه جنازه ده په نجاشي باندې غیبانه جنازه داسې شوې ده او دا یو نجاشي مړو د عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې د ابوبکر صدیق رضی الله په دور کې څومره خلک شهیدان شوي دي د عمر رضی الله عنہ په دور کې څومره خلک مړه دي د عثمان رضی الله عنہ په دور کې د علي رضی الله عنہ په دور کې په دې ټولو دورونو کې دا ثابت نه راځي یو تن چرته جنازه غیبانه کړي داس قوي دلیل د رسول علیه السلام اتباع چې څنګه به پیل کړي به تر کړه یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو اصبروا صبر کوي وصابروا تلقین د صبر کوي بل تم صبر وایي وصابروا او صبر کوي په شدایدو د جنگ باندې سره دشمنانو د الله سره د دشمن سره صبر کوي ورابطوا او تاسو ودرېږئ تړون کې اصول لرا په هغه پرجو د سرحد باندې په سرحد اسلامي سرحد حفاظت د باندې تاسو رابطو تړئ اسونه خپل تړئ ځانونه خپل په اسلامي سرحد په حفاظت باندې خپل ځانونه وتړئ پس اسلامي سرحد حفاظت کوي دا مطلب واتقوا الله ویرېږئ د الله نه لعلکم شاید تاسو تفلحون تاسو به فلاح بیا ومئ رابط مرابطه چې په اسلامي سرحد باندې د ملک اسلامي حفاظت کې رسول علیه السلام فرمایي رباط یوم ولیلة خیر من صیام شهر وقیامه چې د یوې شپه او ورځ حفاظت د اسلامي سرحد حفاظت کول دا غوره دی چې د روژې نیول نه چې یوه میاشت روژه ونیسي او د یوې میاشت د
شپې د عبادت نه دا غوره دی چې اسلامي سرحد باندې یوه ورځ یوه شپه پیره وکړي او که مړ شه دغه سړی نو جاري دی د عمل لره هغه چې عمل یې کړی عمل لره جاري دی چې دغه سړی مړ شه د عمل یې جاري دی او الله به باندې له رزق هم ورکوي او په امن کې به وي د پیدنو نه چې مړ شو دا یو پاو پاتې شو انشاءالله لا ور مازدیګر مازدیګر وروسته انشاءالله تعالی